رب العالمین چې انسان پیدا کړ نو په دې انسان باندې الله سي ذمہ دار راوسته. بعضی ذمہ داری د انسان د مال سره تعلق لري او بعضی ذمہ داری د انسان د سر او د وجود سره تعلق لري. دغه ذمہ داری د اسلام سره او د ایمان سره لازمی دي. که یو سړی په دغه ذمہ دارو کې هغه خپل جون تیر کې او هغه ذمہ داری پوره کې دا خدای پاک په نیز باندې دا کامل مسلمان دی. او کالا دا ذمہ داری چې کوم بنده باندې واقع کړی دی نو دغه ذمہ داری دا بنده پوره نه کی نو بیا دا سړی مسلمان خو به ایمان شتا خو یره ناقص او کمزوری مسلمان بی. الله فرمایي چې د انسان دا خیال دی حسب الناس د انسان دا خیال دی ان یترکو ان یقولو آمنا چیر بس مون کلمه دا شهادت وی او د ایمان اقرار مکو بس پدی با مون خلاص شو وهم لا یفتنون او د الله دا پارا پدی خپل نفس کے پدی خپل وجود کے او پدی خپل مال کے بس قربانی ورنکو اچھر ادا زکیگی یواز کلمہ باندے یواز پا ایمان باندے کار نکیگی تر سوچ دا ایمان سرا دا ایمان دا پارا چے کم عمل او کم ذمہ داری دا اغا انسان پورا نکی دے خپل نفس باندے او پا دے خپل مال باندے دا خود حق دے او دا اللہ غا حق با پورا کے یواز آمننا او پا ایمان کار نکیگی بل الله فرمائی ان الله اشترى من المؤمنين انفسهم واموالهم بان لهم الجنه چه الله دا مسلمان نه دا مسلمان مال او نفس دا جنت په مقابله کې اخلي. الله دا سودا در سره کوي چې ته دا خپل مال او دا خپل نفس په مال راکه او دا غي مقابله کې دا جنت په تعالی در کو. نورونو مسلمان چې مسلمانی او دغه مضبوط ایمانی کلک ایمان او کلک یقین دی بیا د خپل ځانم پروا نه ساتي د خپل مال بم پروا نه ساتي دی که پروا ساتي یو د خدای به ساتي هغه کار به کوي چې الله خوشاله شي هغه کار نه به ځان ساتي چې په کم کار الله خفه کیږي. ټوله دنیا د مخالفی پروا نشته چې الله خوشاله وي بچی دې خفه شي ښځه دې خفه شي قوم دیم خپشی رور تربر دیم خپشی مال دیم تاوان شی سر دیم پکلار چو چه اللہ خوشا لشی چی مسلمانی دغا بے عقیده او که یو صلی وی نا زما مال تبا نقصان شی زما جان تبا نقصان شی زما بچو تبا نقصان شی زما وطن تبا نقصان شی زما قوم تبا نقصان شی خدای خپکی گی خدای ریزان پخبل خوشا لگی خیر دی پروانش تکا اللہ خپشی خوچ زخپ نشم زما مال خپه نشي زما وجود خپه نشي زما بچی خپه نشي زما خزه خپه نشي زما قوم خپه نشي الله خپه کیږي سره خدای دې الله دې ځان په خپل خوشالۍ کې نظم وسکار دې. دا سړی ایمان نه وته دا مسلمان نشي پاتې کېده. لا یؤمن احدکم حتا یکون هواه طبعا لما جئت به. نبی علیہ السلام فرمائی خپل خواہش تر سوچ تا د دین تابع نه کته مسلمان نشی ګرځې دې اسلام کې د نقصان دی ایمان کې د نقصان دی. سنچی هجری د نبی علیہ السلام د مدینه منوره چې شپک کالو شو شپکو کالو کې پیغمبر علیہ السلام خپل وطن ونه لید مکه مکرمه ونه لیدله طواف د بیت الله ونه کړ. نو یو سړی چې د یو وطن نه هجرت وکړي نو خپل وطن ډیر خوږ لګي ځکه ټول قوم ته پاتې شو کور وطن کلی پاتې شو او د هر څه نه علاوه بیت الله پاتې شو د خدای کور پاتې شو. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم با الله ته رجوع کول او سر به داسې اسمان ته اوچت کړ وی خدای پاک ما له اجازت راکا چې د لاړ شم مکه مکرمه ته او د خدای د کور الله ستا د کور نه یو ځل بیا طواف وکم یو عمره وکم او ستا د کور ته لاړ شم الله د اجازت راکا. رب العالمین ورته اجازت ورکوي ډیره ښه ده ځان سره مرګري بوزا زه چې ستا ارمان دی او ستا خوښه ده نو لاړ شه.
پیغمبر علیہ السلام اعلان وکړ چې زم بیت الله تا د عمره په غرض زم، نو که څوک مسلمان ما سره تلل غواړي نو تیار دي. شپږمه هجری وا او تقریبا د ذی قعده میاشت وا، د اخترونو په دامیانځ کې چې کوم مونږ خلق ورته د میانې میاشت وایو، رکوټ اختر پسې چې دا کومه میاشت سنچی هجری بالکل آخر دی د ذی قعده میاشت، پیغمبر علیہ السلام تقریبا د سوار لسو سو صحابه کرام سره د مکی مکرمه په طرف روان شو. مکی مکرمه ته جکل نږدې شو ډیر لږ مزل پاتې شو، دومره مزل مکی مکرمه ته تقریبا پاتې کیږي لکه دی دینو پیښور، او ډیر مزل یې وکړ تقریبا درې درې نیم سوه میلا څلورو سوه میلو پورې تقریبا پیغمبر علیہ السلام سفر وکړو. دغه ځای کې د مکې کافران خبر شوي دي په دې لاره کې چې نبی علیہ السلام را روان دی، او دی طواف کوي او دی عمره کوي. هغې خپل میټنګونه شروع کړل چې موږ مسلمانان نه پرېږدو، قطعا یې نه پرېږدو، د خدای دې کور ته او د خدای د کور دې طواف ته نه پرېږدو، یا به جنگ کوو یا به واپس ځي. مختلفو طریقو باندې کافرانو د مکې مکرمې د نبی علیہ السلام مخنیوی وکړ، تر دې حده پورې چې خالد ابن ولید د یو ډېر لوی لښکر سره په یو غونډۍ باندې پټ ناستو او راغی په مسلمانانو باندې حمله وکړه، لیکن خدای مسلمان له بری ورکړه، ټولې جمدی ونیول. هو الذی کف ایدیهم عنکم، قرآن حکیم کې الله فرمایي وی هغه ذات ته چې ستا لاس یې د هغې نه بند کړل او د هغې لاسونه ستا نه بند کړل، هغې یې جمدی ونیول او پیغمبر علیه السلام ته یې پیش کړل چې دا شاه سواران دي، د مکې مکرمې په موږ یې حمله وکړه او موږ جمدی گیر کړل. نبی علیه السلام وی پرېږدې موږ خیراتی بخو، زه اسم ته نه غواړو، وی بخل ما فکر چې سمانځې لاړه له حدیبیې ته ورسېدل، د نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کومه اوښه وه قصوا، هغه یو ځای کې سم لاسته او ملاستې سره پیغمبر علیه السلام ورله چک ورکړه چې دا اوښه پاسي، نو اوښه پاسېده چې پاسې ده داسې یو چکر یې او بیا راله او یو ځای کې بیا کېناسته. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم و تبیا وازن وکل حل حل عربی کی چی سلی او خپاسی حل حل و تکی، لگا من خلق چی غوی پاسی نو هو هو و تکی، عرب و تا حل حل کی. نبی علیہ السلام مرتا حل حل لفظ بار بار اوی جدا او خپاسی او دی پلی لبی چکم ورکو خو او خن پاسی دلا. صحابه کرام وی خلات القصوا خلات القصوا، وی دا پیغمبر علیہ السلام او خقصوا ناکام شوا، سفر نه نوره ناکام شوه. پیغمبر علیه السلام په خبره لک خپه شو، وی ما خلعت القصوا و ما کان لها بعاده، وی نه دا ناکام شوی ده او نه دا عادت دی، زما اوخه ناکام کیږي نه په سفر کې ستړي کیږي نه او نه دا عادت دی، ولیکن حبسها حابس الفیل، هغې ذات دا زما اوخه بند کړه کوم ذات چې د ابرهه لښکر په مکه مکرمه راتلو باندې بند کړی و، خو د ابرهه لښکر یې په عذاب باندې بند کړ او لوی لخکر پیراوست دا توتکر و دا ابابیلو اغی پیوو، او زما دا اوخ اغی ذات بند کلده دا پارا چی پا مکم و کرمه که جنگ و جگل جوله نشی. خدای جنگ نگواری، الله جگل نگواری، زما اوخ بند کلده. صحابه کرام هم پا غده که خپل خیمه خطر کلی و پڑاوی و غرده و دمشو پک دا مکی مشرکان و وفدون رو لگل دا پیغمبر علیہ السلام دا صلح دا پارا، کل یو دل رازا اغا واپس دا، بیا بل رازا واپس دا، خبر اتر پکی کی دے را کی دے. نبی علیہ السلام حضرت عثمان رضی اللہ عنہ مو لے گا، حضرت عمر فاروق لے گا، ویر یو کس راش ہے او زی مکی مکرمی تا لے گم چی کافرانو سر دا صلح سا خبر اتر ہوگی. حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ تاوی تلال شا وی دا خدای رسول ماو نا لے گی، وی نا تلال شا دا صلح سا خبر و سر ہوکا، وی بس ما خو ملے گا کز لالم نو یا با دا چاو جلیم و یا با ما یوسو برام تکلی، زخو پدی قصو پیسو نپوئے گم پدې حکمتونو حکمتونو مې کار نشته، خو که چا خوا دې خوا کلتوره برا سره ای، یا به زمړه کم او یا به ما مړ کی، داسې یو انسان ولېږه چې هغه مزه نه ځم. نبی علیه السلام وخاندل مسکی شو، وی دا عثمان رضی الله عنه ډېر صابره دی، دی به مونږ ولېږو. حضرت عثمان رضی الله عنه یې ولېږه، هغې لږ غوندې عثمان صاحب یو ځای کې لږ نظر بند کړو، بیا یې پرېښودو. دلته یو اطلاع را ورسېدله چاوی عثمان صاحب کافرانو جیل کې واچو، چاوی نظر بند کو، چاوی مړے کو، مختلف افواگان راغی. یو اونوا په حدیبیه کې سمورغت کیکر ورتا وای، داغی لاند پیغمبر علیہ السلام ناستو
او ټول صحابه کرام سره بیعت وکړه وی دا عثمان قصاص بالو داغه بدل بالو څوک په ما مرګرتیا او کې دلال شم او د حضرت عثمان رضی الله عنه د یو مسلمان انتقام زوالم څوک براشي او ما سره په دې خبره کې مرګرتیا او کې یو عثمان دی دیولی بند کا دیولی جیل کی واچو دیولی نظر بند کا سوک بما سر پدی خبر مر گرتی ہو کی طول صحابہ کرام لا سنو چت کل دا خدای رسول مونگ در سر مر گریو مونگ خدا خدای نگوارو زچ ورزو پہ پیغمبر علیہ السلام او فرمائل ما سر بیعتو کے یو یو صحابی براتا او نبی علیہ السلام سر بیعت کو پا مرگ باندے پا جہاد باندے بیعت کو جسے مونگ ورزو او دا بل پا کور ورطلل گور احسان کارنے دے دیر گران کارنے او بیا دا مکی مشرکانو دا گیر چا پیرا قبائلو خلق امرا گختیو دا مسلمانانو دا ختمولو دا پارا گیر چا پیرا جو سمر قبائلو او کافرانو اغیر آگون کلو چی مونگو پیغمبر علیہ السلام سر جنگ کو پریدوی نا جگڑا سر کو او دیکھو نبی علیہ السلام دا عثمان دا قصاص دا پارا میدان توزی او پا مکم مکرمہ دا حملے ارادہ لری ورزی پہ یو یو راضی بیعت کئی بل راضی بیعت کئی بل راضی بیعت کئی چدا سور لسوا صحابہ کرام ٹول تقریبا خلاص شو او بیعتون اقلل نو آخرہ کی نبی علیہ السلام دا اللہ مبارک اچت کر وی سپت علیہ کہ عثمان جم دیوی لاغو معلومات نشتا نو حضور پاک بخاری شریف کی حدیث دی اللہ مبارک اچت کر وی دا دا عثمان دا خپل لاس او وی دا زمان لاس وی دا عثمان دا طرف نما بیعتو کر خپل لاس پیغمبر علیہ السلام دا حضرت عثمان دا پارا غور کر وی زما دا لاس دا عثمان دے دا غد پارمیم بیعتو کو رونو پدے کتا سو سوچو کے دا دا حضرت عثمان دیر بی فضیلت دے یو خدا غد طرف نا پیغمبر علیہ السلام بیعت کئی نو پا غد کلک یقین دے نبی علیہ السلام چھے ما بیعت او کدا غد پا وجہ دا غد پارا نو معلومی گی دا چھے غب رستو کی گی نا دا غد پارا ما ذمہ داری واغشتا دا جنگ بل پیغمبر علیہ السلام خپل لاس دا عثمان رضی اللہ عنہ لاسو گردو وی زیر چھے پی ورزو بیا رستو عثمان رضی اللہ عنہ راغے اگر جنگ ہو نشو لیکن مسلمانان ٹول پدے متفق شو چی عرص کیگی با ہمونگ بدا حضرت عثمان رضی اللہ عنہ خام خا مضبوط پا مضبوط پا لازمان مونگ داغے انتقام بالو ورزو با پے دیکھ عثمان رضی اللہ عنہ راغے اگر ارادہ دا مسلمانانو پاتشوا چی پاتشوا جناب دیکھ مسلمانانو کافران تلل وفدونا اخیرہ کے صلح پا یو سو شرطونو باندیو شو یو شرط دا چه سخ کال با مسلمانان واپس دی عمره بنا کئی دا یو شرط دویم شرط دا چه آینده کال با مسلمانان راضی عمره با کئی او صرف دریر وزی با تیره زیاده بنا تیره دریم شرط دا چه مسلمانان آینده کال راشی نو توری بدان سر کولاو نگردی تیکی که با بندی وی توری دی روڑی خو پا تیکو که بندی بای تورا با کولاو نگردی سلورم شرط دا چه که زمون نیو کافر مسلمان شو او دی او تختی دو مسلمانانو لورغی نو مونگ لبی واپس را کئی او کده مسلمانانو نا یو سلی مرتد شو کافر شو مونگ لراغی نو مونگ بی واپس نور کئو سمرا سخ شرط بل شرط دا چرا دی صلح مدب لس کالی لسو کالو دا پار بدا صلح بل شرط پا که دو که مسلمانانو سر مونگ جنگ نکو مسلمانان با دی لس کالی که مونگ سر جنگ نکی او چه دا مسلمانانو کم یارانو دوستان دی مونگ باغوی سرم جنگ نکو او چیزا من کم یاران او دوستان دی اغی سر با مسلمانان جنگ نکے بل شرط دو لگاو وی کچر تا کم یو فریق دا بل فریق دوستانو سر جنگو کو دا صلح با ماتی ختم بای دا یو لس شرطونے پا پیغمبر علیہ السلام باندے او لگو او نبی علیہ السلام پا غیو لگو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ راغے وی دا خدای رسول ما وورے دل چی تا کافرو سر دا شرطو منا چی من بسخ کال واپس دو مونگ بسخ کال عمره نکو واپس بزو وی او عمره دا شرط میو لگو وی تا چی وی عمره بکو تا چی مونگ دیل را روان کو چی مونگ با عمره کو وی عمره ما خود تا دا نوولی چی سخ کال با عمره کو ما خود دا در تنریولی چی سخ کال با عمره کو وی دا مونگ دا دین پا حق نده وی بلکل وی تا پا حق نده وی بلکل پا حقیم وی دا دوم را دا زلت جن مونگ ولی برداشت کو مونگ بس واپس زو او بیا با کال پس رازو او زمون لکا کم سالی و تختید دوی بین را کئی او کدی دنو تختید مون بیا ورکو دا شرط جو دیر گران دے دیر سق غصا و دا ایمانی غیرت دے خواہ دیتا ایمانی غیرت وی خدای پاک دا سے غیرت پا مون کیم پیدا کی دیتا غیرت وی دا غیر نکا سوک را دے نو مون بیا ورکو او کدی دنو سوک لال نو دیری مون لنرا کئی
دیتا غیرت و ایمان وی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اے عمرہ ما تا چی دا اللہ دا طرف نا کم حکم کی گی دا خدا غیتا بیداری کن ما تا دا خدا را طرف نا حکم ام دا دے خبر شوی دے او دا شرطون و سر منم باقی اللہ کو شوکار پیشا او عمر خپا کے گا میں انشاءاللہ چی دے شرطونو کی خدا مونگ لخیر رائی کی او ما غصی و شو بیا ورغی حضرت ابو بکر صدیق لا ورغی دے غصاو کن دینی جذبہ و غیرت تے پکی وی ابو بکر مونگ پا حق یو کنوی بے شک وی نبی علیہ السلام پا حق پیغمبر دے کنوی بلکل بے شک پا حق پیغمبر وی نبی علیہ السلام مونگ عمری را نیو روستے وی والی نا نو بیا مواپس والی بوزی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ورطا فرمائی وی تا تا نبی علیہ السلام دا ویلو رونو دا چندہ لگا زیادہ واچے وی زمونگ بل دا جمعات دیر لوی بل داغلی دی تقریبا اتل سو روپے دا جمعات بل داغلی اتل سو روپے نو پکی مربان زیاد چلی گئو بل دا سوب یونٹ جمع شوی دا ممکن دا بجلے دا جمعات دا کار کون آگا چو بلم لگے دلیو نو تاسو مرگری پورا دا اخلاص نا کار واخ لے اور دے سادر سر امداد اوکے چی دا جمعات دا بل کم اس کم اداشی خدا پاک بدر اللہ اجر در کی نو دا خبر دا دا چی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ تم اقا خبر کئی وی نبی علیہ السلام نو ویلی چی عمرہ بکو وی تا تے ویلو چی سخ کال بکو جسنگ نبی علیہ السلام جواب ورکڑو مکہ ہوئی تا تے دا ویلو چی سخ کال بمنگا عمرہ کو وی عمرہ دا خدا پیغمبر دے او چی خدا و تسو حکم کئی دا غی تابداری با غم کئی منگ بیم کو پروس تو بیا عمر فاروق رضی اللہ عنہ ہوئی وی دا خبر خما دا دینی جذبے پا برکات اکڑے وی قسم دے بیا پی ډیر خپاوم چی ما دا نبی علیہ السلام مخ کی دومر تیز خبری ولی اکڑے وی ډیر غلامان و عمریان میں بیا ذات کل چی خدای پا دی غلطے و پا دی گناہ میں اوننی سے دا غی وقتی رون دا خبر آتا رکی دلا او نبی علیہ السلام عمر تا سوئے وی او عمر وی تولی خپا کیے گے وی کزا مونگ نیو صلی لارا و مرتد شو کافر و لو تختید نو مونگ لادی دورا نکی مونگ پی سکو مرتد شو مونگ پی سکو ندی را گئی او کدا غی نه یو سړی رو تختی دو مسلمان شو وی مونږ به واپس ورکو ان شاء الله چې خدای پاک به پاغه کې ډیر لوی خیر واچي اغه له خدای د مسلمانه او د ایمان او د کولا او لار خدای توفیق به ورکړي الله به ورته کار آسان کړي جناب دې خبره کوله د کافرو د طرف نه چې کم نماینده او دغه نوم سهیلو رستو د مکی مکرمه د فتح په موقع بیا مسلمان شوی دی دا خبره کوي صلح کوي او خبر ہے تو رکی گئے لکل لانے دی شورو شوے چی دی درمیان کے ردہ غی سوہیل چی دا کافر و کم نمائندہ دے امشر دے دا غزوے دے ابو جندل رضی اللہ تعالیٰ عنہ پا زنزیرون باندے تڑھ لے دے لاسون ایم والا تڑھ لے دی او خپی ایم والا تڑھ لے دی لاس او خپی ایم تڑھ لے دی ورلہ دا جماعت دے کوٹے نا کم کورو نخکاری ناغی دی میربانیو کی لگا پردو کی دا مرگری گن دی چی دی برا پا جماعت پا چت باندی ماندتا ادھرے گی کم کورن چی جماعت دے پوڑو نخکاری اگر دی میرا بانیو کی دا سینی بگینٹی دا پارا دا مونگ دا ماندتا دا وقت پورے لگا پردہ دیو کی چی کم مرگرو تا ذہنی اگر پوڑو باندی برا خیر جی خدا مو بخا برا ادھرے گی خیر او دا ما شمان که برا او خیر جنو خبای دا والا چی سمر دی او برا روانے نکی دا مایا ٹوپو نمو پو نوی او جگل جوڑے نکی ما شمان دی میرا بانیو کی برا او خیر جی یا کدو چا ذہنی ناغی دیم برا او خیر جی دا ابو جندل رضی اللہ عنہ پا دے لاسو نو دا دے خپونے تڑلے دے بالکل او دے دقا دے چراغے او غرزی گے او چتی گے او زانی مسلمانان لرو رسو وی دا خدا رسول ما خو ایمان رو لے دے او زا دقا دے پلا رو دے خپل رشتہ داران دے لاسو خپونے تڑلے دے تالا واپس دا تالا را لے دا دا پلا دا صلح کی اس نمائن دے ور پاس دا خپل زوی او سوسا پیڑے ہو دا مسلمانانو مخ کیا ہو دا نبی علیہ السلام مخ کیا ہو گورا کنوی دا خدای رسول دا پلار دے ہوئے والا نبی علیہ السلام دا پلار نخلاص دا پلار ہوئی چی دا کافر انو مائن دے دیم کافر وی دا ما دا زوی مال را نبی علیہ السلام ہوتا ہے ولی وی تا ما سر شرط لگو لے وی لا خدا من خبر چالو دی پیسہ لا خم لانا دا کرد نم لکل کردی دی نم لا پورا خبر کردی دا خلا دا من صلح نرا شوی دی با واپس را کے اگو تبی نک دی واپس نہ راکے زانو جوڑا نکو نکو جوڑا دی بخا مخا واپس راکے نبی علیہ السلام تبی گورا دی ماتا پریدا خیراتی راتا پریدا پیسی رانا والا خودی رانا واپس مگوارا وی خام خید رانا واپس گوارا نی پریدم خام خا بے راکے پیغمبر علیہ السلام مرتدیر منتونو کل خواغا نمانا لہ
نبی علیہ السلام دے ابو جندل تو وی مرگری خپکے گا مزد ورکوم زکا ما صلح کڑی دو شرط میں لگو لے اگر چلا دسخط نرے شوی خو زب پی رازیم پا دے شرط او دویم پی رازی دے نزد بتا دوی لورکم او تخ خپکے گا ما اللہ بتا لار کو لوکی خدای پاک بدے واپس را وجہ خدای پاک بدے اتظام و بندو بس بدر لوکی اگر چی داواری دل چی ما واپس ورکی ناغ دا کمیسو ویستا او دا شای دے طول مسلمانان تو خول وی مسلمانان زمان املا تو گو رہے طول املا چاپی چاپی و داغون پی ولارو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کی خوری رلوی جذبہ و اگر خود میدان نلارو ویزا خود دیتا نشم کرتے لار چا دے یو گوٹ کے کیناستا وی نبی علیہ السلام دا تسکے اسا دا یو الگ تے و دا طول مسلمانان نا درخواست و فریاد کی چی ما بچ کے او تای بیام ورکے کافر اللہ اگر لارو ویزا خود دی خبر تا نشم کرتے بس خود نبی علیہ السلام سکے نو کئی اگر خود یو جذبہ و دینی لیکن خود پاک اگر کارو نا کئی چی کم کار کے در رب العالمین یو حکمت و خیر پکی نبی علیہ السلام اگر تا تسلی ورکلا وی او طول صحابو جلل دے واقعی لیکن مسلمان پا مسلمان خامخاز لکھو گی گی طول صحابہ کرامو جلل چی دا خود رسول ولی واپس ورکے وی دا اللہ حکم دا دا رب العالمین فیصلہ دا او غم فریاد کے وی تاس سر زمان زیر نشتا دا یو مسلمان زیر دمرا کافر مسلمانان سر نشتا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خدا صحابی واپس ورکے چی واپس ورکے دے خوی بوتا سلح و شوا دس خط پی نبی علیہ السلام مکا او کافران ام پی دس خط کا راغ پیغمبر علیہ السلام مدینہ منوری تا واپس را دی چی پلار را تا نو نبی علیہ السلام حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ پس سوال جاو لک وی عمر تاواز کا عمر وی ما پا دے زلک کی دا تیرے دلہ چی ما خود پیغمبر علیہ السلام پا مخ کری رستغی خبر اکلی او زمان پا حق کی بخام خواد قرآن شریف وحی بنا زلی گی خودی خبر چی خودی با زمان مطالق سف ایسا لکی خو کب بدا وی چی آواز را تاوش چی عمر تاواز کی ما وی چی دقا دی زمان پا حق کی وحی نازل شو اللہ دی پاکی خیر واجے وی چی رالم نبی علیہ السلام ماتا وی چی عمر خودی پاک خمالی و سو آیتون رو لگل دا سورت فتح دا علم بی آیتون انا فتحنا لکا فتحا مبینا اے دا خودی رسولا منتال ریر لوی کامیابی در کرا دا خودی بیی دی صلح تا دی شرطون تا خودی پاک فتح مبینا وی خکارا لوی کامیابی او یقینا دمرا لوی کامیابی خودی مسلمان لور کرا فظاہر که دا مسلمان تاوانو فحقیقت که ولی خودی ریر لوی کامیابی ور کرا اگا کامیابی سوا دا سنچی هجری تقریبا ختم دا دی وقت پوری دا مسلمان تعداد دا یو سوار لسواری تقریبا سدا پاس او دی پسی دو کالا پس پا اتم حجرے کے پیغمبر علیہ السلام زیو مکہ مکرمہ فتح کئی مکہ مکرمہ چکل فتح کئی دا مسلمان تعداد تقریبا لس ذرا کسان لخ کر مکہ مکرمہ تروان دا دمر مسلمانان خودے زیاد کل او بیا پا لسم حجرے کے چی پیغمبر علیہ السلام حجت الودا لذی اخیری حج دا نبی علیہ السلام دا مسلمان تعداد یو لاکو سلیرش تو ضرور ترزیر دا دا دے صلح برکت دے صلح وشوا مسلمانان بدل کافر اولا کافر با دا مسلمانان و عادات و خوی بی معلوم کو کافر بدل تراتل مسلمانان زکا صلح وشوا دا مسلمان اخلاق اگی دا نزدین اولی دل دا مسلمانان و قرآن دا نزدین وارد دا پیغمبر علیہ السلام حالات پی دا نزدین اولی دل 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 بخود پک مسلمان اول زکا جنگ که خوی یوبل سر لیدی نشون یوبل لما خیل ورتلیشو نبی علیہ السلام چه کلمه مدینه منوره تلال یو بل صحابی دی حضرت ابو بسویر رضی اللہ تعالی عنہ اپا من دراغی مدینه منوره تو کیناس نبی علیہ السلام توی دی خدای رسولا وی ما خوزان دی کافر و نر اخلاص که ورو تختیدم پیغمبر علیہ السلام وی دیر خدا کیناس چه کیناس یو دو کافران ور بسیر آلے تور پلات وی مونگ دا مکی کافران ور آلی گری یخپل و مشرانو او مونگ تیویلی دی چه دا مونگ یو سلی تال را تختیدل دی او تا مونږ سره دا شرط لګولې دي چې که زمونږ یو کس راو تختې نو مونږ لبیرا کې نو دا سړی دی مونږ لیرا کې چې مونږ ځان سره بوز پیغمبر علیه السلام به بالکل ما وعده کړی دا او زه به درکو هغه هم ورته واپس هغه هم ډېرې چیغې ووهلې د خدای رسول ما واپس ورکې خو وجنې مې ولې ما واپس ورکې وې ما شرط لګولې دی ما وعده کړی ده زه چې کومه وعده وکړم د وعدې خلاف ورزي نه کوم خدای پاک به تعالی هم لاره وباسي لار به در کولو دی یې ورکړه چه پلاره بوتو نو دے کافرانو سر دوارو سر توری دی یوزے کے کجوری مجوری خوڑے حضرت ابو بصیر رضی اللہ عنہ تش تور دے ایو کافر تا وی بی مرگری دیر خشتا تورا دے نا دا نو چه دا چا توری سپتو کے ناغلق پا جوش کے راش دیر آلا تورا دے نا دا سی خول خول دے اغاو تا وی
وی پدی ما د ډیرو کافرانو د ډیرو خلقو نه سټونه والی او ګوره کنه لاس کې د لور کړه وی ته خو ګوره چې د لاس کې واغشتا هم پاغه د پاسه وکړه اوچته کړه وغلی را وبرول او سره یې ته خوا کړه او درېږه چې پته تجربه وکړم چې ښه ده که بد ده اوس هغه بل ملګري چې پوه شو چې زما نه خو یو مړ کړه نو بس هغه هم دوه خپلې دوه پردی منډې کړه غره غره مدینې منورې ته دی ورپسې دی اوس اتې مخکې دې ګوره کافر کړنی په مسلمان کړي یعنی د سره هم توره ده او هغه سره هم توره ده نو هلکه ودرېږه ورته کنه توره تا سره هم ده توره ده سره هم ده سره مقابله به وکړې نه مسلمان ورپسې دی او کافر ته منډې وایي تختې تختیت مدینه منوره ته چراغ نبی علیہ السلام په مدینه مبوی کې ناست چې وی قتل وی دا سړی یاره راغشته دی وای هر څه چل چې دی خو یاره راغشته دی چراغ پیغمبر اعظم ته وی دا خدای رسول هغه یو خو را لمړ کا امام وجنی دغه دی را پسې راغی راو راسه حضرت ابو بصیر رضی اللہ عنہ سره توره په لاس کې دی وی دا خدای رسول یو خو مرته فیصله کا وی دا بل امراته پرې ده کینه دا الله بندا وی دا سړی مړ کا اوس به سکی دیو توی خدیر اصلا اس اولے گا زمان کوئی مرگر ملکا او کزم اکی مکرمی تلال شم یوازی نو بیا برا کافر با زمون مشران بسا غصائی بیا برا اصلا نور مرگری را لیگی نو میرا بانیو کدیر اصلا اس تولے گا نبی علیہ السلام توائی پیغمبر علیہ السلام ورطوی دا قدی بوئی دا کن دوی سرو لے گم بوئی دا ننوی دا خوی یوازی نشم بوت لے اس ما پی برا برا خفل مرگری وار سرا کچی ما سرے بود ابو بصیر رضی اللہ عنہ وی وی دا خدای رسول تا خپل شرط پورا کر زدی ور کلم دا خدا ما کمالو چی ما زان را خلاص کر ما باست نور کے حضور پاک او فرمائل ویل امیه مصعر حربین وی دی جنگ گرمی دا صحابی او زمون گو دا کافر امینس که سلحو شو دی لانجا خرابی وی سوکشتا نا چی دی پوی کی یا صحابی زان لکوی دی خوراش ابو بصیر وی دا خدای بنده مونگ لسل را تخته چی دا بل خو تخته کن نبی علیہ السلام خود اس ورکی پریدی دینا تکا صلح ہو نبی علیہ السلام پل عاہد کلی دی معاہدے کلی دا او دا کافر سر جوڑا کلی دا تا خامخا ورکی اس خود پاکی سالے ملک اسی رونو تاسو نتا پوس کو کرا دی زمانی مسلمان ہو سب ہے خا زمان مسلمان سر زیشتا نمی پیغمبر علیہ السلام سر زیشتا او ما از مسلمانی مو بیامی مورکی نو ایمان بے پریخی ہو کبی نو پریخی کی پا دی ایمان سکو نبی علیہ السلام سره مې نشته مسلمان سره مې نشته او ما بیا ور کوي لری که پدې ایمان سکو لیکن هغه د صحابه کرامو ایمان ورو هغه مضبوط ایمان او کلک ایمان او هغه پدې خبرو نه وته بالکل فاسد او د دریاب غاړې ته تختید ته دریاب په غاړه باندې دیر شو هغه ابو جندل رضی الله عنه چې کله خبر شو هغه مرو تختید دلاله خو چې کم مسلمان کافر به مسلمانې ده نو نه غمنډه به والو دوی له بتختې ده خدای پاک ته الته د مسلمانانو یو وړ غون جړل جوړ کړو یو سو کسا چې کوم به کافر مسلمان شو دوی له بتختې ده یو ډله جوړ شو د مکې د کافرانو چې کما قافله به شام ته تلا یا به واپس راتلا دی به په پاس حملې کولې دا غي تجارتی لارې بند کړل نه تا ته دا اعلان او دا حکم دی زما خط ضرور سی فوراً سره د خپل مرګرو مدینه منوره ته روان شه زبد مدینه منوره نه بار سره د خپل مرګرو ست استقبال ته ولانه دا یو ډیر لوی اعزاز او کرام فوراً د مرګرو سره روان شه د مدینه منوره نه بار به سره د خپل مرګرو ست استقبال ته ولانه دا خط هغه صحابي په منډه ورسو ابو بصیر رضی الله عنه لیکن دا خدای شان دی حضرت ابو بصیر رضی الله عنه بیمار پروت او پا خورو دا پاسا پروتو پزمکا پا خورو دا پاسا پروتتے او بیمار پروتتے زکالتا نا تبیبشتا نا ڈاکترشتا نا دارو نا درملشتا نا کوٹاشتا پا خورو دا پاسا پروتتے چاورتوی ابو بصیر مبارک دش اب شر زیر قبول کا دا پیغمبر علیہ السلام خط تر ترو رسید او پا غیر کی مونگت اجازت راکا چی شاب فورا مدینه منوری ترا روان شے او نبی علیہ السلام بستاو زمونگ استقبال تا ولار حضرت ابو بصیر رضی اللہ عنہ خطر واغشت او لاول اخکل کر او بیا پا دیخپل استر گو دا پاسا کی خور او یو دیر لوی افسوس آورمانیو کر خود پاک تیر سر اچت کوی یا اللہ ما خو ایمان دیل نور رولو چی زبا دا دریاب پا غاڑا مرم ما خو دیل ایمان رولو چی زبا دا پیغمبر علیہ السلام سر دیر مرگرتیاو کم دا غد جنڈیلان دی بز جہادو نو کم
او داغه د دشمن سره به ډیر لوی جهاد وکم او زه به د کافر د لاسه شهادت ته رسېږم. ما خدای نه ایمان راوړ چې زه به د نبی علیه السلام خوا را ټینګه کړم، هغه سره به ناسته وکم، د هغه خدمت به وکم. خو الله قسمت کې در اله دا نه ولیکل، خدایه نه مې د پیغمبر علیه السلام خدمت وکړه، نه مې ورسره په یو سفر کې ملګرتیا وکړه، نه مې د هغه د جنډې لاندې جهاد وکړه، نه مې هغه پسې منځ وکړه او نه مې د هغه خدمت وکړه. پیغمبر علیه السلام سره د خدای را له ناسته نصیب نه کړه، خو په دې د خدای لاک لاک الله ستا شکر ادا کوم چې آخر وخت کې د پیغمبر علیه السلام د خط سره خو مې ملاقات کیږي کنه. خدای په دې د شکریا ادا کوم چې آخر وخت کې مې د حضور پاک نا مبارک خط سره خو ملاقات کیږي. ډېرې وجړل سره د خپلو ملګرو خطیې راواخېست او په سترګو یې بیا کېښود او په خولې باندې شون کا او ساعت یې وخت هغه وخت سره وفات شو. ملګرو ته یې وی زه خو د تلو نه یم، ما نه سا کېږي زما ځن قدن دی، خو تاسو به مهرباني وکړئ فورا به روان شئ او د نبی علیه السلام مخې له به لاړ شئ، استقبال به وکړئ او زما را دې خبرو اطلاع به ورله ورکړئ او زما د طرف نه به حضور پاک ته زما ډېر لوی سلام پېش کړئ. وفات شو. خبر می دے پوری کولا چی ایمان او اسلام دغه توي لکه صحابه لکه خدای کوم ایمان او کوم اسلام ورکړل، کلک غیرت او کلک ایمان دی توي، نه پروايه مال او نه پروايه نفس، نه پروايه اولاد او نه پروايه بل ته چا پروا بم نه ساتي د خدای لپاره. نی مسلمان سره دېشته او نه کافر سره دېشته. دعا قط علیه الارض بما رحبت، مکه په تنگ را پچا سره دے نشتا، لیکن ایمان پخپل لاس کلک نیولے دے، دے ایمان پر خودو والا نہ دے. مسلمان دیتا ہوئی او دے مسلمان غیرت دیتا ہوئی. رونو پیغمبر علیہ السلام دا مکی دا مشرکان سره دا صلح اوکلا، بے شک تاسو تا معلوم شو بالکل صلح اوکلا، لیکن تاسو نہ دا تپوس کوم چی دا صلح نبی علیہ السلام دا مکی دا مشرکان سره اوکلا، دے دیل اوکلا چی بل مسلمان سره با پی جنگ کوم، ما او تا با یو شنو مسلمان با وہو دیل پارے صلح کلے وا دا مکی مشرکانو سره چې نبی رسام په حدیبیه کې کوم صلح وکړه، د څه لپاره وکړه؟ دې لکړې وا چې مونږ او دا مشرکان به یو ځای شنو بل مسلمان به پیو ډبو، دا صلح دې لپاره کړې ده؟ نه نه، بل اوس زمونږ جرنیل صاحب بل خبره وکړه کنه. هغه قوم دې حدیبیه والا مثال ورکو، وی دا پیغمبر علیه السلام په حدیبیه کې د مشرکانو سره صلح کړې ده، نو یې کزه د امریکای سره صلح وکم نه څه چل بوشي. الله بدبخته بدبخته هغه خو صلح دې لپاره وکړه چې د مسلمانو د کافرانو منځ کې ډېر زیات جنګونه وشو. اغه شرطونه د مسلمان منل کېدل او د کافر منل کېدل، زه جوړه وو کو جوړه خشيره اوس هم تعالی اختیار دی مسلمان سره جوړه او امریکای سره مو کې هندستان سره مو کذا، هندستان سره قریبی دشمن دی، تا ته بالکل اجازه ته صلح و سره او کا جوړه و سره او کا، چین دی خوا کی دشمن دی صلح و سره او کا، روس دی خوا کی دشمن دی صلح و سره او کا، تا ته اجازه ته او دوی دشمن ستا هندستان دی و سره جوړه او کا صلح و سره او کا په کومه طریقه چې و سره او کا، لیکن صلح دې د پاره نه چې مسلمان به په وې ته هو امریکای سره صلح کې په دې خل کې چې د افغانستان د مظلوم مسلمان په وې دا په کوم شریعت کې جایز دی. ایمان دې ته وای چې دا چا پروا بنه ساتي او ته لګیا چې غوي یره زما جوهری ټیکنالوژي ته نقصان دی او زما د ملک خپل دفاع ته ضرورت دی، افغانستان روسته زما ملک مخ کې دی، خیر دې که مسلمان په هوا، خیر دې که دا غریب او دا بیکس او بیسوک افغانستان په تباہ کم او امریکا ور پسې راولم. رونو دا یاد وساته، دا لته کولاو خبره کوم، دا مونږ محکم اعلان کړو تیر جمعه زنوم ځکه زمونږ مظاهره او پچپ په خبر کې، دا محکم اعلان دی د مسلمان او دا اوسم اعلان دی د مسلمان چې امریکا د مسلمان کلک دشمن دی. په ټوله دنیا کې د مسلمان دشمنی شروع کړې ده، په کل دنیا کې، په فلسطین کې دا د مسلمانان تباہ کړل برباد کړل او یو یو مسلمان دروازه په شلګونو مسلمانان وجل کېږي په فلسطین کې او اسرائیل و تکوله پرې خېدي. اسې دا ظلم نه دی، دا زیاتې نه دی. اقوام متحده او سلامتی کونسل دی او بل دی او بل دی او دا د غی فیصله ده. یو سړی چې د دوو دشمنانو جوړه کوي نو چې دې د انصاف جوړه کوي، د یو نه به م وسله والي او د بل نه به م وسله والي، دواړو نه به یې غونډه کوي او چې یو نه وسله والي او بل ته پرېږدي، دا د انصاف جوړه ده شریف نه ده. اقوام متحده او سلامتی کونسل دی دا فیصله کړې ده چې اسرائیل خیر دې کې اټم بم جوړی، خیر دے کہ میزائل جوڑائی، خیر دے کہ بل چانے پا بیالی، خو فلسطین مسلمان سر با ٹوپک و تماچم نی، دا ظلم نرے چیلے دے و تاو تلال و شرمخ دے و تفریخ ہوتا. دا پا بوس نیا کی چی دا دنیا مسلمانان دا سربیان دا لاسا شیدان شو او سرب لدوی وصلہ ورکی او سلامتی کونسل فیصلہ کردی دا قائم متحدہ فیصلہ کردی دا چی مسلمان تا با وصلہ نورکے دا سنگ و قائم متحدہ دے لکھو دے اخپلو تحیران امشرق و غردو پا دا قائم متحدہ توبت و باسا اقوام متحدہ کاغذون غنڈو شلاوا
دے دم دا سنگا پائے متحدہ دے دا مسلمان غم نشتا دا کافر غم شتا پیراک کچی دا مسلمانان تباہ کرو دا امریکی دا بمبار جزو نزی او رس کرو دا پاگی بمباری کرو دا مسلمانان شیدان کرل خز شیدان کرل ما شمان شیدان کرل دا دہشت گردی دا کرونو کرنے دا ظلم دے کہ دا ظلم نہ دے دا غی غم نشتے عراق کی دی مسلمان برباد کر پا بوسیا کی دی مسلمان برباد کر پا فلسطین کی دی مسلمانان برباد کر دا دہشت گردی نہ دا خوکستا پا ملک کے او مستا دا ملک خلکستا بیڑا غر ککڑا او تی تباہ کرے نو دا دہشت گردی دا دا یاد ساتا مونگ محکم دے اعلان کرے وسیم ورتوو کہ دا یہودو کری دی دا مسلمان دا والو دا پارا او نن اخبارو گورا امریکی غن دی تیزن قوم پا مخدز مکبل نشتا کافر دیر بے غیرت ارے تا سونے لی دل دا ابو بصویر پا دی واقع ہے کہ انکا خود تورا تا سرم دا و تورا دا سرم دا مونگ پا کلی کے رحمان حسن ملک خدای پاک دیو بخی آگا با یو خبر کول عجیبا آگا عجیبا خبر با کول ملک رحمان حسن خدای دیو بخی آگا با یو خبر کول آگا با وی چه دا یو نا تختی نوی دن غرد دل بل نشتا اوی چه دو تا ادریگی نو دن هم غرد دوست بل نشتا وی دا یو نا با تختی نو دو تا با ادریگی نو علکه خواغم یو دی اتم یوی تا سرم تو رو آغا سا تختی تیسا دا پارا دا دا مسلمان روب دیو دا کافر پڑکی یرا دا غا دا جلسی و جلسون و پسیو وطل علماء کرام میدان تر وطل عوام میدان تر وطل نن دومر مضبوطی زواچو چه دا غیغا غرز دا دنیا گوٹ گوٹ تاو رسید کولو اعلانی وکا یرا وی پاو سامو سا پوری دا مونگ سا ثبوت پیدا نشو او ثبوت نشتا او پی الحال لازم مونگ دا حملے کولو سیرا دم نشتا او مونگ کو سا پوری لام لکا انا میں تا کولی نشے تا دا خدای دا طاقت مقابلت کولی نشے اللہ آغا ذات تا چدا برہا لخ کر پا بابی لو پتو تکرو و تباو بربادے کر تا ویزا ما ملک تا دا دنیا میزائل نشی رسے دے تا لہ خدای دا خپل جزن میزائل جوڑ کوتے پی دا پاسا ہوا لے او دومره دل ملکل چې دا غي د غوندورو چلم دل نه درځي څومره مړي چې د امریکای په دغه کې پراته دي چل نه ورته چې د خپل مړي دي څنګه راو باسو دا د امریکای غا سوپر طاقت او د خدای را طاقت مقابله کې سوپر نه دي سپر دي سپر تاسو سره ثبوت نشتا امیرالمومنین خوار درته وي ته ثبوت راوړه کدا کار اسامه کړی زی لاس کې نسمه طاله درکو بالکل کدا زما د افغانستان بل چا کړی بالکل د دهشتګردي مونږه مخالف یو سنگ کی زما پا وطن کی بمون اخلاصی گی او زما پا وطن کی مسلمان مری نو پدی بمون خپکی گو کبا پینا خپکی گی دارنگی پا بل مرک کے کا امریکہ دو کا لندن دو کبل دی پاگے کی بمون اخلاصی گی و دہشت گردی پا کی گی پدی مونگا بید مونگا پی خپیو ٹھیک تا پا یو نسبت خو پیزا خوش آلیم چو خدای دی امریکی لسزا ورکلا لیکن دا دہشت گردے بے شکا طول مسلمانان مخالف تی اسلام دا امن او دا سلامتی دین دے اگر دا دہشت گردے دین نرے دہشتگر خودتے چی دہشتگر دیکھے داد دا مسلمانان آگا قوت و غلبہ دمرا خدای پاک پیدا کرتے دا خپل عظم و دا خپل ارادین خدای پاک رستو کو او پاکستان والا گلہ زمان جا گویا نیشتا را دا خپل ملک نم گلہ را اولا تقریر کاؤ دا خلق و دماغ گمرا حق لد وی نبی رسام صلحہ ندکل وی خپل ملک بچکول پکار دی وی دی رازیو دی انڈیا والا دیور کئی زکان اس دی انڈیا دور کی گن کہ صرف عوام مخالف تینو او یارید نو کہ پاکستان حکومت مخالف شو سبے کول او مونگ بچگے والے چی گوری دی سریل مور کویزے مور کویزے کدی دی راوستو اڈا دی ولور کن دا بابا با دی بیاو باسی سوکا خلیج کی اخ پیخا خکڑی جالے دا اخ کوچل وردی او بیا پختون لخو پکار دی چی پختون خود امریکی زیم پکا خونو باندی اچی چی پختون لنری پکار چی بلکل دا حکومت د دې حکومت د دې خبرې حمایت په کومه خپل پښتون بکای دا غ پښتون نو چې د انګریز دې وطن نشړلې شړلې کني لري شړلې دې پښتون شړلې او تبیا وې دا بعض خلک دا چغیم وای وې یرا وې نه نوې د جنرال مشرف فیصله وې ډیره خدا وای وې وردی کې ولاډا او زید مولا ورکی او دهشتگردی دی ختمه کی اغا انگریز چستا مشر او زمان مشر او دی پختون او دی مولا پا شریک شرده ده نو اغا بیا دی وطن تراولی دا پلیت قدم او که یو دل دی بیا راغی او دا بحیره در نونی ولی او دا جزیره در نونی ولی دی با باسی سنگ اس دا تر طاقت نی چه جزان تخلاص که او بیا با دی او باسی راجا داهر دل تا خضا پسین که دیو مسلمان خضا داغی اسمت تلاس واچو ستا پسند کی راجہ داہر دیو مسلمان خزی عزت تیلا سواچو محمد بن قاسم دا غدین را خوششو او علا صبر شو چو گن سندے پا قبضہ کی واقش تو راجہ داہر لشکست ورکو دا خور تاریخ قیدر
چې تر افغانستان په مظلوم مسلمان ننګ و نه کې ستا د هغه میزایل نه څه پیدا شوه، ستا د ایټم نه څه پیدا شوه، ستا د جوهري هتیار نه څه پیدا شوه، دا څه دپاره تا د ایټم بم جوړ کړی دی او دا میزایل دې جوړ کړی دی؟ دا به کم وخت په کار راولې؟ اخر هغه ټیم او هغه وخت یې وښایه چې ستا د مسلمان رور دپاره په کار نه شي، ستا د خپل ځان دپاره په کار نه شي. کولو مشرف له په کار و جرنیل صاحب له چې اعلان یې ورته کړی وې چې ته راشه او د افغانستان خلاف ثبوت پیدا کړه د اسامه خلاف، بالکل ستا فوج تا جت نشتا، ستا ټینک او ستا جس تا جت نشتا، زه دې مرګری مسامه در لزه پلک نیسه. دا د بېغیرتۍ خبرې خوند نه کوي. عوامو کې د غیرت دی وې زه سپه سالار یم او زه وې د دې قوم سپه سالار یې خو بزدل سپه سالار یې یاره در کې موجود د امریکې نه یارې دی اوس د عوامو نه در کې یاره راله په خپله د خپل دین د خپلې خبرې نه اوس وروستو دی. یو وخت یو سوی بل وخت کې بل سوی. خدای پاک دې په مونږ کې کلک ایمان پیدا کړي، خدای دې مونږ کې کلک طاقت پیدا کړي. نن هغه وخت دینونو د قیامت پر ورځ باندې دا خبره د ما غوږو ته ورسوي، د قیامت پر ورځ د اسامه بلاسي او د ټول مسلمان ګریوان بی، د دې مشرانو ګریوان بی، د خدای دربار کې چې خدایه ما خدا امریکای دشمنی په دې وجه کړې وه چې دې ستا دې د پیغمبر دې وطن ته دا پلید قدم راغلی دی. نبی علیہ السلام فرمائی اخرجوا اليهود والنصارى من جزيرة العرب، و يهود و عيسايان ده جزيرة العرب نو باسه اخو دغه وای کنا چې د امریکا ولې عربو ته راغلی دا دیوزی د پیغمبر د خبرې د پاره لګیا دی او خپل ځان یې اور ته غورځو، ځان یې بالکل د امریکای مخالفت ته ودرو. خدای دا اعلان مې لګولو زما په دنیا کې په یو حکومت کې یو مسلمان سره خدای زینو، څنګه په ابو بصیر باندې ځمکه تنګه وا خو اخو لا بیا نبی علیہ السلام شرط لگولیو، دلتا خو چا شرط نہیں لگولی او نا چانا پیغمبر جوڑی کی چاگر کافر سر شرط لگے، یو مسلمان سرم خدای زینو، یو نا پاکستان سرا نا بنگلہ دیش سرا نا بل سرا نا بل سرا، دا قیامت پر از بدا دا اسامہ بی یو دا مسلمانانو گریوان بی دیر خلق وی وردی کی ولا کنا وی اسامہ دی ولا ور کی کنا ولی لکا اسامہ دا نعرہ لگئی چه جزیره العرب مکه و مکرمه و مدینه منوره و داغی گرد و نواح که دی پلید کافر نگردی دی بانی دا امریکی دشمن دا خو خدای پاک دا امریکی دا پارب دستر بو یو ناصر جوړ کرده دا غلوی سپر طاقت دی یو اسامه مقابله نشی کول، دا غلوی سپر طاقت دی یو بیکس و بیسوک مسلمان ملک دا افغانستان مقابله نشی کول. نو که افغانستان و تخبر پاکستان و تخبر سر کے سر اکلے دا پاکستان بسوٹ انڈیا دا دیور کسی پا کم با دی عمل کئی د پاکستان د حدودونه بغیر په افغانستان حمله کولی شي په کوم طرف باندې حمله وکړي؟ لږ وته ځان کلک کا دغه افداس دغه پراغه سود په پیسو متیا دی وکا، د ورلډ بلډنګ او د آی ایم ایف او د امریکای د سود په پیسو متیا دی وکا کلک. زه هم جرات پکې نشته دا وته وایا چې نه بالکل قطعا او یقینا زه د خپل مسلمان رو افغانستان په مقابله کې ستا حمایت نشم کولی. ته په ما قرضه باندې چې څومره دې را باندې قرض دې نه انکار کوم دام نه در کوم، لا لاس ته خلاص ستا دی خپوله برد او سبه او کی ریشه ډولنګ هغه خپل چې کم قرضه ده هغه د لسو کالو د نروستو کوي او سود در سود بدن آلی ریشه ډول باندې پوهېږې که نه وي دغه یې وته وکړه قرضه یې وته مفکول نشته لسو کالو د پاره به نه غواړم لیکن سود در سود بدر نه غواړم. سود در سود دا چې لس روپۍ اوس سود کېږي نو یو کال پس به شل راکې، بل کال پس به دیرش راکې، بل کال پس به سلویخ راکې، اوس یو ارب قرضه ده نو کال پس به دوه اربی، لس کال پس به لس ارب قرضه راکې. دې ته ریشه ډونینګ وایي. تپوسو کې دي وکیلانو نه ته خو ملک نور هم غر کې زه یاره خو سبا به یا زه یمو یعنی ملک پیشه او دوی پیشه. خدای زمونږ په زړونو کې د ایمان او د اسلام طاقت پیدا کړو او دا یو خبره ده. شکر دې پدې مونږ خوشاله یو زمونږ د لیډران خدا خو به خوند دي دا بازي بازي لیکن عوامو کې شکر دې د دین جذبشتا دې باندې مونږ فخر کوو کله ایمان یا د اسلام یا د خدای یا د قران یا د مسلمان متعلق سو خبره وشي یاره د پاکستان عوام بیا د خدای د پاره میدان ته وزي ان شاء الله. او تاسو ته سم دا وې چې کوم د امریکای خلاف یا د يهودو خلاف د دې خلکو خلاف جلسه یا جلوس وي کلک داغي میدان ته وزي ریس سیس پروا ما ساته یو دا اللہ پروا ساته خدای به انشاءاللہ بری درکی. دیو یو مقبره که کور جوڑول سرنگی دی چه قبرونا اوار شیوی وی او یا معمولی نخی وی نا بلکل مقبره استعمال ناروا دی. مقبره که کور جوڑول پا مقبره که زان لا مستقل دا سکونت یعنی وقف مقبره دا او دې کې کورونه جوړول او دا قبضه کول دا بالکل ګناه دی. که قبر پکې وي او که پکې نه په مقبره کې کورونه جوړول
او مقبره په خپل قبضه کې راوستل دا ګناه دی بالکل. او چا چې د مقبرې ګوري خیال هم نه لري ساتلی هم خدای غرق کړی دی. بعضې خلک مقبرې رونیسي او خرڅی یې او په هغې پیسې اخلي، دا هم ډېره لویه ګناه ده. د لمونځ ګزار مخې ته څومره تلو کې فاصله جایز ده؟ خبره دا ده رونو چې کوم ځای یو سړی لمونځ کوي هغه له خدا دی چې ځان ته یو سوتره کېږي، سوتره دا یو ډکې دی خخ کي یو کونټی دی خخ کي، یا که ځکه یو کونټی نه یو کرخه ځان ته داسې د محراب په شکل کې کېږي کرخه دې توکي ځان ته، دا د ده طریقه شوه. او که بل سړی له ده مخې ته تېرېږي نو دی به دونه فاصله کې تېرېږي چې دا لمونځ ګزار لمونځ کوي ور سجدې دی ته ګوري او بیا هم د نظر لاندې کوم علاقه راځي تقریبا درې گزه یا سلور گزه، بعضې فقهاو درې گزه ویلي دي، دومره کې نږدې ورته مزه او که بیا ته لرې ځې نو خیر دی، یا که دې ښکته ولاړ ته دې اوچت ځې خیر دی، یا که دې اوچت ولاړ ته دې ښکته دی نو بیا هم بعضې علما د هغې د جواز قایل دی. صلات حاجت لمونځ طریقه خو په احادیثو کې شته دی، دوه رکاته لمونځ به وکړو، د احادیث یو دعا ده هغه به ولولې، او که د عربۍ دعا نه شي ویلې نو صرف دوه رکاته لمونځ وکړه د حاجت په نیت چې خدای زما دا حاجت ته پوره کړي، او د مانځه نه پس د خدای حمد ووایا، په پیغمبر علیه السلام درود شریف ووایا، او بیا خپله پښتو کې دعا وغواړه، اخره کې بیا په نبی علیه السلام درود ووایا، خدای پاک برې دعا قبول کړي. بس د صلات حاجت دا اسانه طریقه ده، د عربۍ دعا شرط نه دی. دوه رکاته لمونځ په دې نیت چې خدای زما دا فلان کې حاجت دی او الله تیرا له پوره کړي، او د مانځه نه پس د خدای حمد په پیغمبر علیه السلام درود شریف، بیا خپل حاجت وغواړه، او د هغې نه پس بیا درود ووایه دعا وکړه. او دلته یو مریض دی د جمع دعا غواړي، دعا وکړي مولانا جناب رب العالمین زمون ټول مریضان چې څومره دي ته ولا شفا ورکړي، ټول د مخکې افغانستان ته دعا وکړي چې خدای د افغانستان امداد وکړي، د دنیا چې څومره کافران دي دعا ورته وکړي چې خدای پاک کی مسلمانان کی، او که اسلام په قسمت کې نه خدای دې په خپل قهر تباه او برباد کړي، څومره مسلمانان دي الله ته امداد وکړي، د پاکستان د مسلمان هم امداد وکړي، او دا غرنګي د افغانستان د مسلمان هم امداد وکړي. الله چې څوک مریضان دي ته ولا شفا ورکړي، څوک قرضداران دي قرض نه اخلاص.